د ایم ایف څخه قرض اخیستل ګټه کوي که تاوان، او په دې پوهیږي چې د بهرنیو مرستې خورا بوږنوونکي کیسې لري. د پانامي ولسمشر عمر توریجو چا ولې وواژه؟ او کله مو د حکومتونو د ړنګېدا په اړه فکر کړی؟ د اوپیک سازمان چا رامنځته کړ او چا مات کړ؟ امریکا که سعودي عربستان؟ د سعودي عربستان او امریکا په پټې ملګرتیا امنیتي او اقتصادي کیسو څومره خبر یاست؟ او په دې خبر یاست چې پخوانی سعودي عربستان څنګه په ماډرن سعودي عربستان بدل شو؟ درنو کتاب لوستونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. په دې ویډیو کلیپ کې درته د اقتصادي ترهګرۍ کتاب پر دویمه برخه غږیږم. نو راځئ بحث پیل کوو. زه فضل ولی ولی یم. تاسو ټولو ته د کتاب لوستونکو یوټیوب چینل ته ښه راغلاست وایم. هیله ده دا ویډیو تر پایه وګورئ او د ملګرو سره یې شریکه کړئ. دویمه برخه په شپږم فصل پیل کیږي او تر شپاړسم فصل پورې دوام کوي، چې 15 کاله یعنې د 1901 څخه نیولې تر 1950 پورې زمانه په بر کې نیسي. په شپږم فصل کې لیکوال د خپلې څېړنیزې ونډې تر عنوان لاندې د انډونیزیا هیواد څخه د ډیټا یا معلوماتو راټولولو په اړه غږیږي، چې څنګه د آسیا پرمختیایي بانک او یوسایډي سره د تړون تر څنګ له هغه مراکزو د لیدنو په وخت معلومات راټول شوی وی چې په ماسو پلان کې ځای درلوده. جالبه پکې دا ده چې د لوړپوړو چارواکو لخوا ټیټپوړو ته امر شوی و چې موږ ته باید معلومات راکړي، خو دا معلومه نه شوه چې دا امر به چا کړی و. د دوی لوړپوړو چارواکو، پوځي جنرالانو او د امریکا سفارت، همدغسې یو حالات موږ تاسو هم تجربه کړ. په اووم فصل کې لیکوال امریکا د نړۍ زبېښونکي معرفي کوي او وایي چې امریکا د نړۍ هیوادونو ته د انګورو د غنچې فکر کوي، چې کومې خوښ شي هغه ترې واخلي او نور وغورځوي. لیکوال د یو انډونیزیایي مېرمنې له خولې لیکي چې لویدیځ او د دوی مشره امریکا اوس په دې پسې راخستې ده چې ټوله نړۍ ونیسي او د تاریخ تر ټولو لویه اقتصادي امپراتوري رامنځته کړي او موږ د همدې لپاره کار کاوه. په اتم فصل کې لیکوال په انډونیزیا کې د خپلو فعالیتونو په اړه غږیږي او وایي چې بهرنۍ مرستې هیڅکله بې موخې او بې بدیله نه وي، بلکې د بهرنیو مرستې خورا بوږنوونکي کیسې لري. کله یو ملت ته تر ډېره وخته د هغوی وسایل استعمار شي نو بغاوت رامنځته کیږي، او دا واضحه خبره ده چې موږ د خپلو ګټو او نړیوالې اقتصادي امپراتورۍ دپاره دغه کار کوو. په نهم فصل کې لیکوال د خپل ژوند پر جوړونې تمرکز کوي او په نزله د چارواکو پریکړې مني او همدا یې د یو اقتصاد پوه د کارمندۍ له چوکۍ ورخلي او د ماینز کمپنۍ د اقتصادي برخې د ارشد مشاور په هوده یې ټاکي. د اقتصادي برخې د مشاورت ترلاسه کولو وروسته نوموړی داسې یو ټیم رامنځته کوي چې پر مټ یې ماینز کمپنۍ ډېر لوی قراردادونه، نوم او پیسې ترلاسه کوي. جان پرکنیز د اقتصاد علم د اعدادو او ارقامو جادوګری بولي او په دې برخه کې پر ځان باور نوموړی تر نورو ډېر وځلاوه. د همدې فصل په یو برخه کې لیکي چې په راتلونکو 15 کلونو څوک پوهیږي چې څه به کیږي؟ هسې هم تخمین دی. ته هم باید دومره ښه اوسې لکه څومره چې دې سیال دی، او اصل شی پر ځان باور دی. نوموړي پر ځان فوق العاده باور درلود، او همدغه باور و چې نوموړی تر نورو ډېر وځلاوه. په لسم فصل کې نوموړی پانامي ته ورګرځي چې امریکا څنګه د پوځي مداخلې په زور دغه هیواد باندې قابضه شوه. په 1902 کې د ماینز کمپنۍ پام د پانامي په نوم هیواد ته وراوړي، او د امریکا د غیر مستقیم پلان د پلي کېدا په موخه د جان پرکنیز په شمول یو اقتصادي ترهګریز ټیم دغه هیواد ته لیږي، ترڅو امریکا د پانامي پر ولسمشر عمر توریجو باندې د ماینز کمپنۍ، یوسایډي او نړیوال بانک له لارې خپل شرطونه ومني. دا یو دامو چې پکې لښکل کېدو وروسته به پانامه په پورونو کې ډوبېده، چې په نتیجه کې به یو لاسپوڅی حکومت واک ته رسېده. تر نیمې پېړۍ ډېر وخت د پانامې په تورو سپینو هغه د ګوتو په شمېر پانګوال واکمنو چې امریکا سره یې نږدې اړیکې لرلې. دا کیڼلاسي چارواکي هر هغه ګام یې پورته کړ چې د امریکا ګټې تضمینولې.
د لاتینی امریکا د چارواکو په څیر د پانامي چارواکي هم له واشنگټن سره جوړو، او د امریکا د ګټو لنډ معنی د هر هغه حرکت ځپل وو چې د کمونیزم وږم ترې خاته. پر دې سربیره نیمه نړۍ کې په کمونیزم ضد حرکتونو کې د امریکا د استخباراتو اړوند ټولو ادارو په ځانګړي ډول ناڅا مرسته کوله. په یولسم فصل کې هم لیکوال پر پاناما تنقیدي او زیاتوي چې پاناما د ځینو پخوانیو قراردادونو او تړونونو له وجې ډېر بد حالات درلوده. ځینې برخې د امریکا اړوند اداراتو او بانکونو په ولکه کې وې. د همدې فصل په یوه برخه کې د یو پانامایي وګړي فیډل له قوله لیکي چې دا رښتیا ده چې دلته هر څه د امریکا ملکیت دی. ټوله سوداګري، مغازې، سینګارتونونه، هوټلونه، یعنې هر څه، او دا ټول د پانامې له قوانینو او مالیاتو معاف دي. ځای په ځای د امریکا پوست دفترونه دي، امریکایي ښوونځي او محکمې پکې فعالیت کوي. مطلب دا چې د پانامې د حکومت دننه یو بل حکومت و چې چارې امریکایي ګټو ته ژمنو چارواکو مخ ته وړلې. دولسم فصل کې لیکوال د معلوماتو راټولولو په موخه د پانامې بېلابېلو سیمو ته ځي او د خلکو سره ګوري، تر څو د هغوی د کلتور، ورځني ژوند او عناناتو ځان خبر کړي. په همدې موخه د یو پانامایي وګړي سره پیژني او وخت نا وخت د ساتیرۍ په موخه د نڅاګرۍ ځایونو ته ځي. ډېر کله په بهرنیو او غربي هیوادونو کې د دواړو خونو ډیل یا معامله په میکده، بار او شرابخانو کې کیږي چې لوړه موسیقي او نڅاګري پکې روانه وي او د ځان پلورلو مراکز د خپلو خبرو لپاره خوندي بولي. جان پرکنیز په دیارلسم فصل کې د جنرال سره خبرې اترې تر عنوان لاندې د پانامې د ولسمشر عمر توریجو سره د خپل ملاقات په اړه غږیږي او لیکي چې په 1922 کال کې مې لومړی ځل د عمر توریجو سره د نوموړي په کاري دفتر کې ولیدل. لیکوال لیکي چې نوموړي زما په اړه دومره معلومات درلودل چې زه حیران کړم. یو بل ځای کې لیکي چې زموږ بحث د پانامې په شمول د انډونیزیا، ایران او ګواتیمالا په نن او پرون راڅرخېده. همداشان یو بل ځای کې د ولسمشر توریجو له خولې لیکي چې شاه په 1941 کال کې هله واک ته ورسېده چې انګلیسانو او امریکایانو یې په ګډه د پلار حکومت په دې تور چپه کړ چې ګوندي له هیټلر سره پټې اړیکې لري. د پانامې ولسمشر د ایران له تاریخ خبرو چې په 1955 کال کې د ایران د شاه په ضد څنګه خلک راپورته شول او خپل لومړی وزیر محمد مزداق یې جلا وطنۍ ته اړ وسته. توریجو او بلکې ټوله نړۍ په دې پوهېده چې د امریکا سی آی اے په محمد مزداق د کمونیزم ټاپه لګولې وه او همدوی شاه بیا ځلي واک ته راوسته. د نړیوالې امپراتورۍ د قیام لپاره چې کوم اور کرل شوی و دغه یې لومړی سپرغی وه. د دې ټولو تر شا د امریکا د هغه وخت د ولسمشر چالاکي او مکاري پرته وه، او دا د استعمار د یوې نوې دورې پیلامه وه. لیکوال لیکي چې عمر توریجو په زړه خوړلې وه هر هغه څوک چې د امریکا د ګټو په وړاندې درېږي هغه د نړۍ تر ټولو ښه ساتونکي هم نشي ساتلی. په ټوله کې دیارلسم فصل د پانامې د ولسمشر عمر توریجو په تشویش او هغه ډار چې هغه د امریکا او نړیوالو ادارو لکه یو سی ډي، نړیوال بانک او د ماینز کمپنۍ نه درلوده راڅرخي. خو نوموړی خبر نه و چې د سر دښمنې مخ ته ناست دی چې په نږدې راتلونکي کې به یې د امریکا د ګټو په خاطر له تیغه تېروي. همداشان د دې کتاب دا برخه د ایران د شاه او هغه ته په جوړېدونکو شخړو راڅرخي چې څنګه د واک لګدۍ کوزه او بیا واک ته ورسول شو. په دې برخه کې به دا هم ولولئ چې امریکا څنګه په 1945 کې د سی آی اے په زور په ګواتیمالا هوایي برید وکړ او د جاکوب اربنز ولسمشرۍ ته یې د پای ټکی کېښوده، او پر ځای یې کیڼلاسې ظالم دیکتاتور کارلوس کاستلو آرماس واک ته ورسوه. خلاصه دا چې اربنز ووژل شو، سیاسي قتل شو او شخصیت یې ووژل شو. هغه ډار چې عمر توریجو درلوده ور ورسېد او د ماینز کمپنۍ په لاس د امریکا د ګټو یو پیاوړی مخالف یې د تل لپاره
لمخې لري کړ. د دې ټولو کیسو ترڅنګ به په دې کتاب کې دا هم ولولئ چې په 1940 کې امریکا څنګه د سی آی ای په لاس د چیلي نومي هیواد د ولسمشر الندي حکومت ړنګ کړ. او په 44 فصل کې لیکوال د ماینز کمپنۍ د ارشد اقتصاد پوه په توګه د یوې برخې د مشرۍ دوره د اقتصادي تاریخ لنجمنه دوره بولي، او لیکي چې په 1960 لسیزه کې ځینې نفت صادرونکو هیوادونو د اوپیک په نوم یو سازمان رامنځته کړ چې موخه یې د نفتو د سترو تصفیه کوونکو شرکتونو ماتول و، چې ایران پکې مخکښ رول درلود. که څه هم د ایران شاه د خپل ژوند، کورنۍ او واک لپاره د امریکا منندوی و، ځکه همدوی امریکا د محمد مصداق په وخت کې مجرمانه مداخله وکړه او د ایران شاه یې وژغوره. له بلې خوا شاید همدی اندېښنې د ایران شاه فکر ته اړ کړی و چې کیدای شي لوبه یې بیا پر وړاندې چپه شي. همداشان د نفتو په پیسو مړه د څو نورو هیوادونو مشران هم و چې له همدې حالات سره مخ و، ورته ویره یې محسوسوله. د تیلو لوی شرکتونه چې اووه خویندې یا سیون سیسټر یې هم بولي، دغه وخت د تیلو د بیو په کنټرول فکر کاوه او په یوه جلا ټولنه کې رایوځای شوي وو. په 1970 کې د اوپیک سازمان ډېرې لویې صنعتي څټې په ګونډو کړې، چې په نتیجه کې د امریکا د تیلو په پمپونو کې د موټرو اوږده قطارونه ودرېدل. د تیلو او نفتو په صادراتو کنټرول او بندیزونو امریکا د ستر اقتصادي بحران سره مخ کړې وه. خو ردوی اقتصادي جنایتکاران او ګیدړان د پردې شاته ناست او دغو وړو قوتونو ته د نړۍ واک نه ورکاوه. د دې خبرې د ثابتولو لپاره آربنز مصداق او په 1940 کال کې د سی آی ای په لاسو د چلی د ولسمشر الندي حکومت ړنګول یې ښه بېلګې وې. پر حالاتو د کنټرول لپاره د بېلابېلو لارو او ستراتیژیو کار واخیستل شو، خو د دې حالات د بدلولو لپاره د اوپیک یو مهم غړي سعودي عربستان ته سخت اړتیا وه، چې اخر کار د ایران نه د امریکا وتلو او سعودي عربستان ته پر ننوتلو یې د اقتصادي تاریخ دغې لنجمنې دورې ته د پای ټکی کېښوده. په 15 فصل کې د سعودي عربستان د پیسو مینځلو د قضیې په اړه لولو. دا کتاب مو د ایران او امریکا د ملګرتیا په شمول په 1973 کې پر اسرائیلو د مصر او شام د برید ترڅنګ د سعودي عربستان او امریکا د پټې یارانې، امنیتي او اقتصادي کیسو خبروي. په 1973 کې سعودي عربستان د تیلو د بندیز له امله په نړیوال سیاست کې ډیر لوی ارزښت ترلاسه کړ. دغه وخت امریکا پوه شوه چې د خپل اقتصاد لپاره سعودي عربستان څومره مهم دی. دلته نو تیل د سعودي عربستان لپاره یوازې یو آسماني نعمت و. امریکا یې اړ کړه چې د سعودي په شیخانو ګوتې تیرې کړي، او خلاصه دا چې د امریکا په اشاره سعودي عربستان د تیلو بندیز پای ته ورسوه. د سعودي او امریکا له مذاکراتو داسې یو کمیسون منځته راغی چې په اوږدمهال کې په سیمه کې د امریکا ګټې خوندي کولې. دغه کمیسون به د امریکا سعودي عربستان شریک اقتصادي کمیسون یا یونایټیډ سټیټ سعودي عربین جوینټ اکانومیک کمیشن باله. خو ردی کمیسون په اړه نوره عربي نړۍ نه خبره ساتل کېده چې د نړیوالې امپراتورۍ د پراختیا لپاره د پخوانیو پر ځای څو نوې او بې سارې حربې کارول کېدې. د یو اقتصادي جنایتکار په توګه جان پرکنیز په دنده ګمارل کېږي چې سعودي عربستان ته د میلیاردونو ډالرو د لیږد دپاره یو منطقي جواز وړاندې کړي. خو هممهاله باید دغه هیواد کې د امریکا د انجینرۍ او ساختماني شرکتونو دپاره د کار ساحه هم په پام کې ونیسي. دا هر څه د دې دپاره کېدل چې امریکا په سعودي عربستان انحصار ترلاسه کړي، چې په آخر کې امریکا خپلې موخې ته ورسېده. همداشان دا کتاب مو په دې هم پوهوي چې شاهي کورنۍ امریکا او ماینز کمپنۍ څنګه د سعودي بڼه وربدله کړه. د تیلو د تصفیې دپاره د چانخونو نیولې، د صنعتي پارکونو، برېښنا بندونو، لویو لارو، پپلینونو، مخابراتي دستګاو، ترانسپورټي سیستم، هوایي ډګرونو،
بندرونو او بیلابیلو خدمتي شرکتونو ته اړتیا وه چې دغه اسانچاري امریکا وکړه. او نن سعودي د امریکا د دوستۍ او د باینس کمپنۍ له برکته د پرمختللي هیوادونو په قطار کې ولاړ دی. او دا هر څه امریکا د خپلو ګټو او د نړیوالې اقتصادي امپراتورۍ دپاره وکړل. د سعودي او امریکا په ملګرتیا کې تر ټولو ډیره ګټه د امریکا څو شرکتونو ماینز، بیشیل، براون اینډ روټ، هالی برټن، ستون اینډ ویسټر وکړه. دا نن هم سعودي عربستان هغه غوا ته ورته دی چې امریکا یې د خپلو اهدافو په خاطر تر هغوی لشلی شي چې زړه یې غواړي. د دې پرمختیایي پروژو په بدل کې امریکایانو له عربانو وغوښتل چې د تیلو عرضه او بیه دې د امریکا او د امریکا د متحدینو په خوښه وي. که نور هیوادونه لکه ایران، عراق، وینزویلا یا نور د تیلو په صادراتو بندیزونه لګوي، نو سعودي عربستان باید د تیلو دا تشه ډکه کړي. د دې هیوادونو د بندیزونو لرې کولو لپاره همدې کفایت کاوه. د دې کار په بدل کې امریکا سعودي عربستان ته یو په زړه پورې وړاندیز کاوه. دا سودا څه وه؟ دا سودا سعودي عربستان ته دا باور ورکولو چې امریکا به سعود کورنۍ سره څرګند سیاست مخته وړي او د اړتیا پر وخت به ورسره پوځي مرسته کوي. په دې توګه به سعود کورنۍ د تل لپاره په عربستان واکمني کوي. د سعودي ستراتیژیک موقعیت، پوځي کمی، له ایران، شام، عراق او اسرائیلو خطر، دا ټول هغه لاملونه وو چې سعودي عربستان یې دې سودا ته چمتو کړ. راځو د دویمې برخې اخیری یعنی شپاړسم فصل ته. په شپاړسم فصل کې لیکوال په دې غږیږي چې مونږ یعنی ماینز کمپنۍ له کومو لارو چارو ګټه واخیسته چې سعود شاهي کورنۍ یې د ماډرن سعودي پروژې پلي کولو ته راضي کړه. د ځینو پټو او ښکاره تړونونو وروسته د سعودي په اقتصاد کې زغلند بدلون څنګه راغی؟ دا انقلاب له کرنې نیولې تر روغتیا، زده کړو، مخابراتو نیولې په ټولو برخو کې ښکارېده. په 2003 کال کې توماس لیپمین په یو تبصره کې وایي امریکایانو په خپل طرز د یوې داسې مړې مځکې شکل وربدل کړ چې د کوچیانو له خیمو او خامو کورونو پرته پکې هیڅ هم نه و. د همدې فصل په یوه بله برخه کې لیکوال د سی آی عملیاتي مشر او د منځني ختیځ د چارو کارپو رابرټ بایر له قوله لیکي چې په 1900 کال کې د پیټرو ډالرو یعنی د تیلو د پیسو باران پیل شو. نو ځینو کاروبار فکره لبنانیانو د سعودي شهزادګانو ته د نجونو یا نڅاګرو قاچاق پیل کړ. شاهي کورنۍ د چیک په بیلنس کولو هم نه پوهېده او چالاکو لبنانیانو ترې ښې ګټې وکړې. په شپاړسم فصل کې لیکوال د ډیرو نورو نادرو تر څنګ د ایران انقلاب او د افغانستان او شوروي جګړې ته په اشاره لیکي چې د سعودي عربستان د دولتي خیرات نیمایي پیسې دغې جګړې ته د امریکا په اشاره ورماتې وي. همداشان په 2001 کال کې پر نړیوال سوداګریز مرکز او پینټاګان بریدونه ته ورګرځي او په یو نه یو شکل په دغه پیښه کې د سعود کورنۍ ښکېل بولي، خو د سعودي د ملګرتیا لپاره امریکا پر دې هر څه سترګې پټې کړې. درنو کتاب لوستونکو، هیله ده چې نننی بحث مو د پام وړ ګرځېدلی وي. تر بیا ښې چارې.